تحفه به ورکومه په قیامت کې خپلې وینې تحفه به ورکومه په قیامت کې خپلې وینې مړ کړې خپل اشنا یم لمبېدو ته مو پرېنږدې خلک مې چیړي چې ته شعر لیکې په چا مین یې خلک مې چیړي چې ته شعر لیکې په چا مین یې زه په انسان نه زه په ټول انسانیت مین یم سلامونه نیکې هیلې او احترامات مې ومنئ ملګرو باورجان یم په دې هیله چې روغ او جوړ او خوشحاله به یې او د ژوند په مزو کې به یې راغلی یم نن داسې ځوان ترخوا چې ډېر ښه شعر لیکي ډېر انقلابي شعر لیکي زما ښه دوست هم دی زما یو ښه ملګری هم دی خو شعر یې زما دومره خوښ دی چې بې انتها نه غواړم چې د دې شعرونه تاسو سره هم شریک کړمه د ستړي مازدیګر د کیمرې نه د دې شعرونه یو ځل مخکې هم شریک شوي دي خو بیا هم زه غواړم چې د دې شعرونه تاسو سره شریک کړمه لقمان حکیم صاحب په پروګرام کې درته هرکلی وایم باورجان صاحب ډېره مننه کوم چې دلته راغلی او زه به درته یو غزل وایم خو په ترنم خاونده مرګې ښه دی اوسېدو ته مه پرېنږدې خاونده مرګې ښه دی اوسېدو ته مه پرېنږدې د خلکو پیغورونو شرمېدو ته مه پرېنږدې د نن سبا بېعقلو خو عزت ورسره نه وي د نن سبا بېعقلو خو عزت ورسره نه وي تورخی د مخ ډکو سپینېدو ته مه پرېنږدې د نن سبا بېعقلو خو عزت ورسره نه وي د نن سبا بېعقلو خو عزت ورسره نه وي تورخی د مخ ډکو سپینېدو ته مه پرېنږدې تورخی د مخ ډکو سپینېدو ته مه پرېنږدې په دار دې شم پر هار دې شم خو مرګ ته عزت غواړم په دار د شم پر هار د شم خو مرګ د عزت غواړم په کام کې بې عزته سپکېدو ته مه پرېنږدې په کام کې بې عزته سپکېدو ته مه پرېنږدې شهید شاه د حمزه غوندې چې نه پېژندل کېږي شهید شاه د حمزه غوندې چې نه پېژندل کېږي د جنگ په میدانو کې تښتېدو ته مه پرېنږدې د جنگ په میدانو کې تښتېدو ته مه پرېنږدې نیکونو دې ساتلې بهادره غوندې قام یم نیکونو دې ساتلې بهادره غوندې قام یم خو پام کوه پښتونه ورانېدو ته مه پرېنږدې خو پام کوه پښتونه ورانېدو ته مه پرېنږدې تحفه به ورکومه په قیامت کې خپلې وینې تحفه به ورکومه په قیامت کې خپلې وینې مړ کړې خپل اشنا یم لمبېدو ته مه پرېنږدې او تحفه به ورکومه په قیامت کې خپلې وینې تحفه به ورکومه په قیامت کې خپلې وینې مړ کړې خپل اشنا یم لمبېدو ته مه پرېنږدې مړ کړې خپل اشنا یم لمبېدو ته مه پرېنږدې یو سوال درته کومه فرښتو زګو ننګار یم یو سوال درته کومه فرښتو زګو ننګار یم محشر کې د قهار د مخ لیدو ته مه پرېنږدې یو سوال درته کومه فرښتو زګو ننګار یم یو سوال درته کومه فرښتو زګو ننګار یم محشر کې د قهار د مخ لیدو ته مه پرېنږدې
محشر کې د قهار د مخلیدو تم صادق دې په سجده کې ټول امت ته جنت غواړي صادق دې په سجده کې ټول امت ته جنت غواړي خاوند په دوزخ کې سوځېدو تم پرې نه دی صادق دې په سجده کې ټول امت ته جنت غواړي صادق دې په سجده کې ټول امت ته جنت غواړي خاوند په دوزخ کې سوځېدو تم پرې نه دی خاوند په دوزخ کې سوځېدو تم پرې نه دی